سر تاسو هم یو سیول سرونټ یې، سیول سرونټ د عوامو مور او پلار وي، تاسو هم د یو اے سی په سیټ باندې ناسي او ټول مردان او رستم ابزرو کوي. تاسو یو کمیټي جوړه کړې وه، ان سی او سی نیشنل کمانډ آپریټینګ سنټر، تاسو په دې ایجنډا کوشش کړی دی او په عوامو مو امپلیمنټ کړی ده، خو د دې الټرنیټ به تاسو عوام ته څه ریلیف ورکړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د این سی او سی چې کوم دی د کووډ حوالې سره، د دې اور آل چې کوم دغه وي هغه د دې سپریډ حوالے سره یا د دې روکتام حوالے سره چې کوم ضروری اقدامات وي هغه کوي، او هغه چې کوم ټول پروونسز ته هغه ډایریکشنز ورکوي، ایشو کوي، وقتاً فوقتاً د دې میټینګس کیږي. نو هغه چې کوم د این سی او سی نه کوم ډایریکشن دغه شي ایشو شي، د هغې امپلیمنټیشن بیا د ډسټرکټ ایڈمنسٹریشن کار دی. نو این سی او سی چې کوم ډایریکشن د کووډ 19 حوالے سره، د هغې د روکتام، د هغې د خاتمی حوالے سره چې کوم ډایریکشنز پروونسز ته ورکوي، بیا پروونشل ګورنمنټ مختلف ڈسٹرکس ته ورکوي چې دا دی کم سفارشات دي یا دی کم ایس او پیز دي، د هغې امپلیمنټیشن د حوالے سره موږ ته ډایریکشنز راځي او هغه موږ امپلیمنټ کوو. تاسو چې کوم د عوامو ریلیف پروونشل ګورنمنټ او سره چې کوم دی ډسٹرک د دینه آگا دي، او وقتاً فوقتاً چې کوم ضروری اقدامات وي د خلکو د ریلیف دپاره، دغه پر هغه به انشاءالله چې کوي. سر کووڈ 19 ایپیڈیمک صورتحال کې زما مزدور، تاجر او دیاڑی مار د حکومت د کمزرفو او فالسو ته خفه دی. آیا د انتظامیه د بیوروکریسي دا ذمہ داری نه جوړیږي چې د عوامو دپاره ګورنمنټ کنوینس کی، او تاسو څومره کوشش کړی دی؟ بالکل جی، تاسو دا کتلی به می پدې اوس په دې کرونا پینډیمک او بیا لاکډاؤن کې دا یو مچ هر سړی او سن اسه دغه ورکړی د قربانی ورکړی دا امپلیمنټیشن دوران چې کوم دی د خلکو په لاکډاؤن کې دکان هم بند شوی دی، کاروبار هم بند شوی دی، ټریفک کم متاثر شوی، ټرانسپورټ هم خلکو قربانیانې ورکړي دي، او د دې عوامو چې کوم تاون دی د هغې په برکت سره، د عوامو په تاون سره په کیسز کې ډېر زیات کمی راغلی. تاسو به کتلي هغه ریشو ډېر زیاته کمه شوه. انشاءالله د عوامو چې همدغه تاون جاري وي، د تاجر برادری خصوصا ډېر موږ سره تاون وکړو په دې پینډمیک کې، په دې لاکډاؤن کې، نو د هغې ډېر پازیټیو ریزلټ راغ، او انشاءالله ډېر زر به د دې وبا نه مونږ خلاص شو. او څنګه چې تاسو ویل، بالکل گورنمنٹ چکم دے دا مزدور، دا غریب چکم عوام دی، کم متاثرہ طبقہ دا داغی دا مشکلات نہ بالکل آگاہ دی، اور ان شاء اللہ ضرور ضروری اقدامات کریم دی، اور ان شاء اللہ مستقبل کی ممکن بالکل گورنمنٹ دا دین آگاہ دے اور ددی دا پارا ضروری اقدامات کئی. سر اپیڈیمک صورتحال کے انتظامیہ، لوکل گورنمنٹ فورسز او عوام دا سلور وانا پیو پلیٹ فارم مان رانل، دیس وجوہات دی؟ دا خو زدا یو مدابا سے مس دا غبوی کنسپشن بوی، بالکل لکا مونگا یو جوائنٹ سٹریٹجی وا پدی کی مونگ سرا عوام تاجر برادری سمر چې دغه کنسرن خلکو ټولو تعاون کو، او د دې تعاون زمونږ د ډپارټمنټ ډسټریکټ ایڈمنسٹریشن او عوام تاجر برادری نور سمر چې کنسرن خلکو دغه په تعاون سره، تاسو ګوري مردان کې د په کیسز کې ډیر زیات کمی راغو، او ان شاء الله دا تعاون چې کوم دی مثالی تعاون دا به جاری وي، د خلکو تعاون او دغه ځای مچ کوم په یو پیج باندې د دې وبا خلاف. سر سستا بازار اولگیدو او گورنمنٹ ته کریډټ وایستو، خو په سستا بازار کې معیاري او غیر معیاري فرق ډیر زیات دی، او فریټس کې دومره فرق نشته. نو آیا دا د عوامو تر ریلیف او کنه د عوامو پسې خندا وا؟ بالکل جی، دا عوامو ته ریلیف پدې کې ملو شوې دی. سستا بازار په مردان کې استبلش شوې دی، او د دې د خلکو تبا کې دا ریلیف ملو شوې دی. په بازار نه په کم ریډ باندې دي ته سیزونه ملاوي دل د رمضان دوران کې زمونږه کنسرن ای سی سی بچ کم دی ال د کې موجود بو د عوامو د دوران کې تاسو کتلې د عوامو فیډبیک هم خو عوام هم خوشاله و چې مونږ ته ریلیف ملو شوې دی. د دې ګرانه په دور کې سستا بازار، رمضان سستا بازار چې خلکو ته او خصوصا چې کم مزدور طبقه وه هغې ته په خریډ باندې سبسډایز ریډ باندې هغې ته وړم ملو شوي، چې نیمور ته ملو شوې ده، نور دالونه وغیره چې کم اشیا ضرور وو، نو د خلکو چې کم فیډبیک وو یا د خلکو کم دغو تعاونو
د خلکو فیډبیک او د خلکو چې کوم आवाज نو خو ډیر پوزټیو و چې رمو ته واقعي ریلیف ملو شوی دا یو خو اقدام د پروینشل ګورنمنت د ډیسټریکټ ایڈمنستریشن سر په پاکستان کې ایجوکیشن سیستم په 3 کیټګریز کې تقسیم شوی دی فرست کلاس مډل کلاس اینڈ لوور کلاس او سر سپیشلی زمونږ پرائمری ایجوکیشن ډیر زیات بیکاره او غیر مستحکم دی نو سر مونږ څنګه په ټول ملک کې ایکول ایجوکیشن سیستم را وسته شو په دې حوالے سره خو ایکول ایجوکیشن یا یو شانتی تعلیم چې کوم نه گورنمنٹ اقدامات کوي او په دې باندې ایجوکیشن ډپارټمنټ کنسرن زموږ ټول پروینسز فیڈرل گورنمنٹ په دې باندې کار شروع دی او وقتاً فوقتاً د وسایلو چې کوم موږ سره اویلیبل وسایل دي د هغې مطابق اقدامات کوي او ان شاء الله دا په دې باندې کار روان دی کنسرن چې کوم دغه دي ایجوکیشن ډپارټمنټ دی یا کنسرن ادارې دي زمو په دې باندې به هغې ښه ریسپانس ورکول شي تاسو به ښه کمنټس کولی شي خو دغه یکسا نظام تعلیم چې کوم دی دا خو ډېر ضروري دی او پکار دی نو په دې باندې انشاءالله کار روان دی او گورنمنٹ په دې معاملې کې بالکل سیریس دی سر زمونږ فائنل کوئسچن چې آیا دا رښتیا دی چې پاکستان کې هر څه په پیسو یا په تعلق باندې کې کنه په محنت په سټرګل او په خپل صلاحیتونه باندې جی بالکل زمونږ یو مس کنسپشن یا غلط فہمی جوړه ده اکثر دی نوی کول ته دی سټوډنټس ته خلق دا دغه ور کی چې پاکستان کې هر څه په تعلق باندې یا سفارش باندې بالکل دا خبره غلطه ده تاسو وګورئ ډیر داسې خلق چې هغه فائنینشلی مالی لحاظ سره هغه خنوي کمزوري وي دا هغه باوجود کا پای کې خپل ټیلنٹ وي پای کې خپل سکل وي په تعلیم په لحاظ سره هغه خوي هغه محنت کوي مخکې لاړ شي خلق ډاکټر ران جوړ شي انجینئر جوړ شي آفیسر جوړ شي نو د خپل تجربې نه ما چې کم دغه کړی دی د هغې مطابق به زه دا وایم چې نوې کول په دې کې خپل محنت کوي په داسې قسمه خبرو باندې دی بالکل دغه نه کوي مایوسه کیږي نه خپل محنت جاری ساتي زه دا وایم چې په پاکستان کې دا ډیره یو دغه غلط فهمي جوړه شوې ده چې هر څه په سفارش او هر څه په دغه باندې دي په پیسو باندې یا په دغه باندې بالکل دا غلطه خبره ده زه دا وایم که یو سړی محنت کوي انشاءالله هغه ته به خپله سیله ملاویږي د محنت او دغه محنت په بالکل رایگانه ځي نو نوي کول ته نوجوان نسل ته که هغه هلکان دي که هغه جنکۍ دي خپل تعلیم خپل دغه دی جاری ساتي سټرګل انشاءالله دې د خپل منزل مقصود ته به دې رسي شکریہ سر تھینک یو سو مچ